السلام علیکم ګرانو قدرمنو یوسف ناصر ستاسو درنه خدمت کې حاضر یم د یو بل نیوی خوند او رنگ سره ګرانو قدرمنو موږ دا ټیم موجود یو په سبزی ګلی کې چې کاسی روډ هم مرتبیایي دلته یو ډیر زوړ او مشهور په خوانی هوټل دی چې نوم یې دی مشادی هوټل د دې ځای پایې بیا ډیر مشهور دی خلک د لری لری ځای سره راځي د دې هوټل پایې خوري او د دې سره بریانی او سنور شان هم شته خلک دام ډیر خوشوي خو د دې هوټل چې کومه خاصه خبره ده او ډیر اهم خبر ده هغه دی د دې هوټل د پایو ذایقه چې هغه ډیره خوندوري راځئ دلته خلک موږ سره ناست دي خلک راغلي دي پایې راغوښتي دي د هغو سره مرکه کوو چې دوی په پایو خوند اخلي او کیا جی مینوالو یو ځوان له موږ سره ناست دی دم اوس دستي پایې وخوړلې له دوسو پښتنه کوو چې د پایو خوند څنګه د دې پایو چې دی ذایقه و دغس ده دا چې دی هغه ساده طریقې باندې پخیږي هغه مسالې او دغه شیان نوم راشي اوس نن سبا ډېر خلک د مسالو څخه بد وړي زه د کوچنیوالي سره دلې راځم اوس تقریبا دا چې ګرس هزباني راغلي و ماشاءالله دی بس تاسو دلته هوټل ته راغلي وس چیشم راوغوښتل پایم راوغوښتل نو دلته کله کله راځي که اکثر راځي یاره چې راسو دلته راځو د پایه خوند راکوي ډېره ښه پخې دی ذایقه برابر نو اجسب کورن هم چیرې دي کورن ضلع پشین سرانان کې پشین سرانان څه زموږ حاجي صاحب چې دی راغلی دي او د پایې خوړلو دپاره دلته راغلی دي مانم خدای نور لالا دی خبر ادا دا چې زمجو هوټل کانسی روډ کې مشهور هوټل دی مشدی هوټل د 55 سال سره دا هوټل دی دلته پای ډیر مشهور دی نو خل ډیر په شوق راځي د نور صبح سره راځي دله او دلته چوټا پای بڑا پای سیری وجری کلیجی مغز مختلف بریانی نور ایتمانم ستا ټیم خوري پای دار چا کار نه دی مزه خپل استاد ته د ډیر وخت سره او یو نه دوه استادان سره یو په چټی دی یو د لیدي ګرانو قدرمنو دادی موږ د دې مشهدی هوټل و چتر اغلی دلته هم د ناسو زایسته ک چیرې لاندې رشکش جوړ سي بیا خپل ګراک چې کوم وي کم خلک چې راغلي وي هغه بالا را وخیزوي دا کوم لری تاسو ویني دار ته پروت دی دغه سره سره بریانی پرته ده او سلادی دی او شلومبی دی زموږ د خوراک ډیر خاص آیټم دی دته موږ ویلای سو دا هم را ته پرته دی شیخ یخی نو خوند به موږ ګورو چې د دې څنګه خوند دی